سلامونه، وخت مو په خیر. شبنم وزیری یم د زیرو نیوز 23 ورځنیو سپورټي خبرونو ته ښه راغلاست. چهارشنبه ده د 1404 هجري لمریز کال د تلش 14 او د 2025 زیږدیز کال د اکتوبر 9 ده. مننه چې له موږ سره یاست. زموږ پاڼې هرومرو خوښې کړئ. افغان کرکټ ملي لوبډله نن د بنگلادیش پر وړاندې خپله لومړۍ 50 اوریزه لوبه ترسره کوي. د افغانستان کرکټ بورډ ویلي چې افغان لوبډله چمتو ده چې د 3 ورځنیو سیالیو په لړ کې خپله لومړۍ لوبه د بنگلادیش پر وړاندې ترسره کړي. د لوبې ټاس بنگلادیش لوبډلې ګټلی او د توپ وهنې پریکړه کړې ده. یاده لوبه د ابوظبي په شیخ زاید کرکټ لوبغالي کې روانه ده. د غور ولایت په فیروزکوه ښار کې د 20 ورزشکارانو ترمنځ د سنوکر سیالۍ د 2 ورځو لپاره پیل شوې. په دې سیالیو کې به له ګډونوالو ورزشکارانو څخه غوره او وړ کسان د غور ولایت د سنوکر منتخب ټیم ته د ګډون لپاره وټاکل شي. د کندوز ولایت په چاردرې ولسوالۍ کې د شپږو لوبډلو ترمنځ د والیبال سیالۍ د خان زاخیل لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. د یادو سیالیو پایلوبه کې خان زاخیل لوبډلې خپلې سیالۍ قلعه زال منتخبې لوبډلې ته د 21 امتیازونو په توپیر ماتې ورکړه او اتلولي یې وګټله. د لغمان ولایت په الینګار ولسوالۍ کې د 14 لوبډلو ترمنځ د والیبال سیالۍ د ادهار لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. د یادو سیالیو پایلوبه کې د ادهار لوبډلې خپلې سیالۍ ډاکور لوبډلې ته د 3-0 میدانونو په توپیر ماتې ورکړه او اتلولي یې وګټله. د سپورت له ډګره وروستی خبر همدا چې د خوست ولایت په ځاځي میدان ولسوالۍ کې د 14 لوبډلو ترمنځ د ټیپ بال کرکټ سیالۍ د سټیون سیال غونډۍ لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. د یادو سیالیو پایلوبه کې سټیون سیال غونډۍ لوبډلې د 3 ویکټو په توپیر خپلې سیالۍ سکندري لوبډلې ته ماتې ورکړه او د سیالیو اتلولي یې وګټله. سپورټي خبرونه هم دومره وو. په خواله رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس یا پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خپرونې خوښې او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې 0 نیوز 23 تر سبانۍ خپرونې د الله په امان.